هند کې د یوې نادرې ناروغۍ د خپرېدو له ویرې د خلکو پر غونډېدو بندیز لګېدلی. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ د امپراتور ټي وي چینل څخه تازه او مهم خبر ته. هند کې د یوې نادرې ناروغۍ د خپرېدو له ویرې د خلکو پر غونډېدو بندیز لګېدلی. د هند په جنوبي ایالت کیرالا کې د نیپا په نوم د ناروغۍ له کبله د 2 کسانو له مړینې وروسته ښوونځي تړل شوي او د خلکو پر راټولېدو باندې بندیز لګول شوی دی. دا ویروسي ناروغي له شوپرکانو او خوږانو څخه انسانانو ته لیږدېږي او د وژونکې تبې لامل کېږي. د کیرالا مقاماتو د پنجشنبې په ورځ د سپټمبر 14 د وږي 23 وویل 3 نور کسان هم په دې ناروغۍ اخته شوي او د 153 روغتیايي کارکوونکو په ګډون لږ تر لږه 700 کسان چې په ویروس د اخته کسانو سره په تماس کې شوي و تر څار لاندې دي. د روغتیا نړیوال سازمان د معلوماتو له مخې دا ناروغي چې تر اوسه یې واکسین نه دی جوړ شوی د انسانانو ترمنځ هم سرایت کوي. د دې ناروغۍ په نښو کې شدیده تبه، کانګې او تنفسي امتنانات شامل دي، خو په ځینو مواردو کې د دماغ د التهاب سبب کیږي او ناروغ کوماته بیایي. روغتیا پالان وایي معمولا په ویروس باندې د اخته کېدو په 2 اونیو کې د نښې راڅرګندېږي، خو په ځینو مواردو کې کیدای شي تر 45 ورځو وخت ونیسي. په ویروس باندې د اخته شویو کسانو د مړینې امکان له 40 څخه تر 15 سلنه ښودل شوی دی. د کیرالا په ایالت کې 15 کاله وړاندې هم په دې ویروس د اخته کېدو له کبله لږ تر لږه 18 کسان مړه شوي وو. نیپا ویروس په لومړي ځل په 1998 کال کې په مالیزیا کې د خوږانو په فارمونو کې وموندل شو او په هند کې په لومړي ځل په 2000 لومړي کال کې د ختیځ بنګال په ایالت کې خپور شوی و. د روغتیا نړیوال سازمان د دغې ناروغۍ مخنیوی په خپلو لومړیتوبونو کې شامل کړی او ویلي دي چې په هغو ټولنو کې چې پیاوړي حفاظتي تدابیر نه لري د ساري ناروغي عامې روغتیا ته جدي خطر پیښولی شي.